راشه مه کوه له چا سره جفا، لږ ژوندون دی ضایع کېږي بې وفا. په دنیا کې هېڅوک نه دی پاتې شونی، واړه تلوني دي که نن دی که سبا. دا یاران چې نن وتا ورته جلوه کا، په 2 ورځې پس به واړه شي فنا. که دیدن د دوی دې خوښ وي ورته ګوره، چې فنا شي بیا به کله شي پیدا. د خزان پاڼې چې بیلې شي له خاښه، په حکمت به یې پیوند نه که حکما. چې په ځمکه څاڅکي پرېوځي له اسمانه، بیا له ځمکې ختې نه شي په سما. ګمان مه کړه چې بیا سترګو لره درشي، هغه اوښکې چې له سترګو شي جدا. دا په هر ورځ چې خیږي بیل بیل لمر دی، هر چې پرېوځي هغه نه شي ختې بیا. که جنت په ذهن نه دی بې له فضله، هر سړی دې خپله غاړه کړي ادا. که د نس دپاره 100 محنته وکړې، یو محنت به دې په کار نه شي فردا. که تمام جهان په خپله ګېډه وخورې، یاد به نه شي په درود او په دعا. که یوه دانه د اوږې په لاس ورکړې، همدغه به دې توښه شي د عقبا. که یو څاڅکي اوبه تږي لره ورکړې، د دوزخ او ستا ترمنځ به شي دریا. که یو ځله سر د خدای دپاره ټیټ کړې، په قیامت به سربلند شي له هر چا. بازار دا دی که څوک سود او سودا کاندي، په هغه جهان نه سود شته نه سودا. اشنایان که څوک پوهېږي نن یې وخت دی، چې زارېږي یو اشنا تر بل اشنا. که ژوندون دی خو همدا دی په جهان کې، چې له چا سره تېرېږي په خندا. خدایه امان راکړه له هسې زندګۍ، چې ته بد وایې له بله بل له تا. زهر ښه دي چې په صلح په صلا وي، نه شکرې په فتنه او په غوغا. نس په خاورو په خس ډک ښه دی بې غمه، نه د غم په خاورو خس پخه حلوا. ماته ملا په مشقت په محنت ښه ده، نه حرامه همیایي د چا تر ملا. ړوند بهتر دی چې څه نه ویني په سترګو، نه چې سترګې په پردي حرام کوه. ګونګ بهتر دی چې څه نه اوري په غوږو، نه چې غوږ کاندي په بد ویل شنوا. دیو ودت که پخوا درشي خو بهتر دی، خدای دې بد سړی ور نه ولي پخوا. د جاهل تر حمد مې به بهتر وي، که له چا سره همدم وي اژدها. که مشکل دی خو د زړونو رغول دي، سهل کار دی سود او زیان د دې دنیا. سود او زیان د دنیا واړه سهل کار دي، خدای دې نه که څوک په سهل کار رسوا. چې ضرور او د عزیز زړه پرې ازار شي، حاصل مشه هغه خپله مدعا. ګاه د نورو رضا بویه ګاهي خپله، په کار نه ده همیشه خپله رضا. ښه خواړه چې یو یې خوري بل ورته ګوري، خواړه نه دي هغه زهر دي ګویا. چې ښادي یو زمان وي غم تر تله، دغه هسې چارې نه کاندي دانا. لکه ځان هسې و بل ورته نظر کړه، لکه ستا دې هسې ځان دی د هر چا. منصفانو لره بویه چې انصاف کړې، نه چې نغوته که د حرص او د هوا. د سړي په خاطر هر څه ګرځي، هسې نه چې واړه وګڼي روا. دینداران دې و خپل دین ورته نظر کا، څوک فکرونه د ثواب څوک د خطا. خدای دې نه کاندي خطا د چا د لاسه، څه نسبت دی د خطا او د عطا. هسې نه چې سړي واړه سره سم دي، څوک اعلی دی څوک اوسط او څوک ادنا. د هر چا حرمت په خپله اندازه دی، نه چې مومینه فرضی د عمره. زه رحمان له چا شکوه شکایت نه کړم، نشته بل دوست او دښمن زما بېتا.